الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلامونه احترامات غونډه مرګرو ته. زمون پر نننی پروګرام دی د پبجی گیم په اړه کی چې زمون دا ځوانان دي سونه خراب کړل او سونه په دغه کې چولې دي او ذهني دباو پیرازي او بیا چې کنه مینټل کیږي سره نو دې ته بار کوم د دې مرګرو نه تاسو ته دی ناشته گیم کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چلې زیر بھائی؟ کوي تاسو ښه دا تاسو چې لګیا دا گیم کوئ نو د دې مقصد څه دی او د دې څه تاسو موږ ته دا ویل شي؟ بس د دې هو مقصد دا دی چې خلک کی داسې پکې چاهي پکې په پبجی باندې ګټي او په پبجی باندې هر کوي. بس موږ خو فضان نه بس ټایم پاس کړو خو بس یو دا دی چې سړی د کار وباسي او ډېر زیات او دغه دې مشکلات هم دغه شته دی لکه دماغ وي سړي د خراب وي تا ته پته ده چې دا دماغ خرابوي او دونه نقصانات لري نو ته ولې دا بیا کې دې بوي؟ بس یاره جی دا شکار دي چې بس راوړې دلی په نو بس اوس په دې وجه باندې نه شو دا کې صبر دې تین نه شو بس اړه می و سره گیم پکې کوو نو دا خو تاسو له ضروري لازمی درې ملګرو چې دا خپل ماشومان د موبایل نه دا زموږ چې موبایل نه خپل ماشومان نه ساتي او ډېر ماډېر ولید چې وړوکي ماشومی او موبایل یې ولې ورکړي او زیاتر نو هغه بیا په داسې گیمونو باندې غلطو کارونو باندې بیا دا شي. نو زما خو خپله دغه دا دی چې خپل ماشوم له تر لسمه پولې چې کوم دی موبایل نه دي ورکول پکار. بل ډېره مهرباني ډېره شو.